تاشان 2004 کې دشمنی سبب مساله غون تر غلې و او غو دې دوک دې دا ډېر غټه دی حدا پوری رو سه چې مړیم تر کیو شو رحمت الله وبرکاته زم ساسو رو ساسو مرګری گلزار علم خان د جی ټی وی په شبا باندې وزل بیا تاسو ته مخاطب شوم نن ډیر زیات د خوشاله او د اختر مقام د چې زما پښتانه راټول شوی دي او غوی تنازع و د جګړې وغیرہ غلی دي غوی نن روغه کوي ګورو چې دا جګړه پس شي او پس طریقه باندې دارو غو شو نن ډیر زیات د خوشاله مقام دي داسې بزم مشرانو سره بم خبرې کوم بسم الله الرحمن الرحیم زمانو محمد اسماعیل دی مونږ د خیش کو بابا جی کې اوسیدونکو زمونږ د شان 2004 کې دشمنی سبب مساله غون تر اغلی و او غو دې دوک دې د ډیر غټه دی حدا پوری رو سه چې مړیم په کیو شو زمونږ منګه غټه ایم ډیر واړو سکولونه هم خراب شو د غوندو م چې یوازې زنه زمونږ رونه تر بوران د ټول تاسو ټول کلی را سه په لزانو او منګ ټول ډیر خراب کو بس الله را باندې فضل کو اتولا خان او اجاز ناظم کې وګل ما ما شو سب کا کا شو نواز خان دی پولیس خان دی سپی د دې ټول موږ ډیر شکریا ادا کو او ډیر ډیر شکریا ادا کو چې د پدې کې منډو والو ډیر وخت نه پکې لګیو بس الله ورساخو کی او الله ټول پښتنو له د غور کی چې بس داس په وړو وړو خبرو صدقه نه کوي زمونږ داسې سپغټه خبره دښمنۍ نه راغلې بس معمولی غونت خبره او هغه سیوا کېده سیوا کېده زمونږ د پښتنو په سجه غړي خو یا به پولې یا به ډیرانی پولې کاګر او پولې سیده را یا په دیوالی مونږ ټول پښتنو ته ټول مسلمانانو ته دا ریکوست کوو چې بس مخکې لپاره خیال ساتي او داسې سو په وړو وړو خبرو داسې غټ دغه نه کوي او تنازه به زمونږ داسې وړو کې غونت دیوال او یې بے اتفاقی غن تراله بس نالے وہ اخواش ہو دے خواش تنازع میں اس خبر نوا وڑا وڑا خبر آ زمنگ دا پختنو پس جگڑی خا تپ ترا بس اللہ رو سٹور پختنو لو دغور کی چی او چی سوک داس سغن کئی دے کے دری مڑی شوی او زخمیان پ کے ڈیر دی پنځه زخمیان دی کې ډیر بدري پیریډزم شوی دی داسې پکې ډیر نقصانات شوی دی دا کورونا پکې روان شوی دی جیلونه پکې خوړی شو نو الله ټول له بس دغه ور کې چې پښتنو له چې داسې صدقه نه کوي حرکت نه کوي داسې دښمنۍ نه سره جوړیږي داسې خاص خبره را غزی غزی ٹوٹل دا دیر زر روپو نو دا غٹی می صاحب 2004 کے سو ٹوٹل پزر روپو منگا پہ اس کروڑوں روپو نو ووڑی دو زمنگ زندگی غر کے شوی زمنگ اس سی ٹاٹکی چلو ہو اور اوڑا دا غلطا کلے پولیس لور کوا کلے اولیس لور کوا تعلیمون پاتی شو دا ٹولو ټول ترونو تر بورانو په ټول زندګي زمونږ غر کې شوې 35 زمونږ تاسو وکړه راشه کور زه وګوره چې زمونږ سونه کشر کول دی اول ما والے 2004 کې زمونږ سو عمر او بس ټول به تعلیم پاتې شو داسې بے روزګار پاتې شو بس دغه پردې دیاړې او مزدورې کو نو زمونږ ټول جیدات نه پکې خلاص شو زمونږ ټول پښتنو ته خواست دی چې داسې اس قسم صدقه مکوي داسې خاص خبره نه را یو ترم پکې ولاړو بل ترم پکې لګی دو دا غي دړه هم پکې داسې بس اتر زوی هم پکې مړ شو نو الله ری بس ایوب اخي او زمونږ د تنازه ختم شو او دای د پری کې نن پکې دغه سیم مړی شوی دي زخمیان هم پکې شوی دي کې دز دزم پیرنی م شوی دي او استاد هم مشکور یو د دې مشران هم مشکور یو استاد میډیا والا پولیس والا داسې ټول کلی چمنګ له دونه په اتفاق رااله موږ سره دا مینا محبت او د دې مینا محبت ته چمنګ لاره رااله نن سبا دونه چا سره ټیم نشتا بس الله ټول سره خو کې او زمونږ ټول ټول ډیر مشکور یو د ټول مشرانو والسلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما فیاض نوم دی زه خورابات سره تعلق ساتم بابا جی کلی او دا د تولا خان دیره ده دا په 2004 کې زمونږ یو دښمنی جوړه شو چې الله پاک په دوستۍ بدله کا زه د ټول مشرانو او د تولا خان د اجاز ناظم رستم خان کاکا خو وګل ماما د ټول مشرانو شکریا ادا کوم نی اور دې د نزان ساته او الله پاک ته ټولې دښمنه په دوستۍ بدلې کی او دې سره نسلونه ختمي کورونه تبا کیږي او دا اور دې الله پاک ته ټول مسلمانانو دې نه وساتي نوم دې بدر خان کلیم او دې جرګې د مشرانو ډېر شکریا ادا کوم چې د جرګې مشرانو سونه خواري او مهنت کړې دې دای څوک نشي کولی
په کلونو جمال تل راغلی دی خو مطلب دی چې بی ځای غرق شو نو نور خلک یې غرق کړو ته به نه بچ کا چار دی خي کور دی باندې موږ دی خلک مې رہی جرګه خوري خپل خپل جرګي والا چې په منډه ولې ټول شکر یادا کوم خو دې عام جرګو وراله یو میسج ورکوم الحمدلله زمون بو بکل یاس کې خدای سړی نشته نه پخې شو کېستا چې دا دوه علاقې دې وینو ما چې دا دې خبرونه پاکې دي خو دې نور جرګو وراله د دې علاقې خلکو لا دا بعض کمې خبرې ورو ما سره ثبوت نشته خو خبرې ورو دې په جرګو کې پیسې دي نو دې ته ځم چې د خدای نه ویریږي د خدای نه ویریږي د خدای نه ویریږي او چې په دې جرګو کې دا پیسې مالي د خدای رضا لپاره مړه تلو تا ولې چې الله سره کې تا ولې خلک نشي جرګولي دا زه تندې د دې د ټولو کشران لپاره او د دې د ټولو کشران لپاره کوم کې نږدې وي نږدې شي دا قسم د ټولو لپاره ښه ته دا ښه دا واکې دی لاس کې دی لاس کې دی دا دوانا پر خیر مار سره زما د خبرو کې اتفاق کې ټول و الا اله الا الله محمد رسول الله خدای پاک پستا پدی کتاب مون لاس کې خو دو زمون دې دوانو پر کېن یو بل د الله رضا لپاره او بخل زمون او زمون کا شران به نه لپاره هیڅ قسمه پدې کې دې خلاف ورزي نه دي جرګې او د دې روح خلاف نه دي او مون ټول یو بل د الله رضا لپاره او بخل خپل کا شران ته بم وایو او د دوانو پر کېن به دا خبره ما سو بیا دوه ورو کې چې مونږه د الله په کتاب لاس کې خو دو مونږه دې کتاب باندې ایمان نه کی مون دوانا فریقین دا دریوانا فریقین دا اللہ رضا لفائیو بالمقبل او زمون کشران مون با حس قسمہ پدے قرآن مون اللہ کی تو جدی خلاف رضیبا نکو جدی خلاف رضیبا نکو او اللہ مبارک اللہ مبارک جی مرګرو تاسو ته ما ویلو چې کوم دښمنه او ترپګنې چې کومې واغې سره خلک د مشران چې کوم هغه ډېر زیات خلک خلک خبرو کې خو یو څو مشران دا سری چې دا غي ډېر زیات شکریا ادا کول غواړم اته الله ان صاحب شو دا غي د پټې چې نور کم داسې کسان وغې دل تعزیرم هم کړي وا هغه هم راغله زمون د جی ای ټی وی کوشش دا وی چې یو خمه میسج روچت کې وغه تاسو ته مخې ته کیږي نن هغه شکر الحمدلله د پښتو معاشره کې چې کوم خلک په سلیکټ شیز باندې ډیر نوارو دی کې یو ځوان داسې خبر وکا چې دا غ تعلیم هم ځای شو او د 30000 روپونه کروڑونه روپې هم لګید او یو داسې کس پکې چې هغه 13 سال په جیل کې هم تیر کړ ډیر زیاتې مسلې هغه ته هم راغې نو زه یو عاجزانه ریکوست د پښتنو ته کوم چې څوک هم دا ویډیو ګوري چې پلیز تاسو په دې لیک شیز باندې ځان له ژوندۍ مخ خرابوي د خپلو بچو لایف چې کوم تاسو دی هغه مخ خرابوي په لیک شیز باندې تاسو ډیر زیات شاته بلر شي ډیر زیات په وګور تردیم جمع مالا راک کیمرمین سے بلی اجازت شاہد خان او زیم گلزار علم خان سازو ڈیر جاتا شکریہ دا کم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ